جميل احمد دي از پروفیسر ما انسٹیٹیوٹ آف پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈیز یونیورسٹی آف پشاور پیخور پہنتن کے. موجودہ صورتحال کے کم افغانستان کے ڈیولپمنٹس روان دی دی حوالے سرا مختلف اندیخنی دی چې د افغانستان جمهوری نظام بسنگ بھی جمهوری نظام وی ستا جمهوریت وی دیتا چې د یو وطن استوګنی کم خلق دی کم داغی بالغ افراد دی اغوی پا فیصلہ سازے کی او پا حکمرانے کی یو شانت شمولیت وی او دا طول آواز داغی اغا اجتماعیت داغی دا نمائندگی پا ذریعہ بانی رازی او دغه نظام تا ایڈلٹ فرنچائز کم ویسٹرن کنسپٹ دی او اغا نن پا دنیا کی من رشوی دی داغی دلان دی انتخابات کی گی او اغی خپل رائے ورکی مختلف منشور سرا مختلف ایجنڈو سرا سیاسی پارٹی راضی او اغا پارک کی شرکت کی. افغانستان کی هم د 9/11 نه بعد دغه یو سلسله روانه ده د 1980s نه مخکې هم وا او بیا د منځ کې بریک راغو اوس بیا درې الیکشن په افغانستان کې د یو جمهوری آئین د لاندې شو. اوس چې کوم صورتحال د امریکې او د طالبانو د مذاکراتو نه پس را مخامخ شوی دی نو امریکا خو بس صرف اگزیټ واخلي یا خبوزي خو د افغانستان دننه د مختلف قوتونو ترمنځ چې کوم مذاکرات دي نو هغه هغوی اوپن پریښي دي او په هغې باندې خبرې اترې روانې دي او دغه حوالې سره مختلف اندېښنې دي. نو که حکومت په هر شکل کې د هر چا راځي خو چې تر څو پای کې د عوامو رائے شامل نه وي نو هغه به ډېره پایداره نه وي ځکه چې د دنیا نظام بدل شوی دی او که طالبانو مذاکرات هم کړي دي نو یو جمهوری قوتونو سره کړي دي او د ډایلاګ په ذریعه دغه خبره سرته رسیدلې ده. نو داسې نشي کېدی چې ته د بهر خلکو سره خو مذاکراتو کې او په نان وایلنټ طریقې سره خپل مقاصد پوره کړي خو چې کله د خپل عوامو ته خبره راشي نو بیا ته د وایلنټ مینز یا د تشدد لارې په ذریعه د اختیار اغستو خواهش ولري یا تمه ولري. نو که دا د ایران په شکل یو شورا وي او هغه د امیدوارانو انتخاب کوي او بیا عوامو ته هغه خلک وړاندې کوي او عوام بیا په هغه مخصوص کسانو کې څه کسان منتخب کوي دا یو نظام دی چې کوم په ایران کې رایج دی. دویم نظام د رشیا دی هلته هم دغه شانت یو نظام دی چې سلیکټډ کسان پریزیډنشل الیکشن ته را وړاندې کېدای شي هر کس الیکشن کې څه نشي اغستی. دغه شانت یو نظام په چاینا کې دی چرته چې د یو سیاسي پارټۍ یا د کمیونیست پارټۍ آف چاینا د هغې انتخاب خپلو کې کیږي خو حکمراني هم د هغه پارټۍ کې پاتې وي خو د دې نه علاوه یو غټ اکثریت بشمول پاکستان او هندوستان او امریکا او برطانیا او نور یورپي ملکونه هلته هر فرد هر وګړی چې هغه نیشنلټي لري او عقل بالغ دی د هغې خپل آئین مطابق هغه ته دا اختیار مکمل توګه باندې حاصل دی او فلټریشن په دې کې دومره حده پورې دی چې هغې باندې جرم نه وي یا نور چې کوم قوانین دي څنګه چې پاکستان کې دي. نو افغانستان به دې وخت کې چې کوم خبرې روان دي په دې ایشوز باندې روانې دي. عوامو اندېښنې د افغانستان او د بهر دنیا دا دي چې دغه لاره کلاو پاتې شي او حکمرانی چې په افغانستان کې هر چا راضي د هر چا راضي هغې کې د عوامو رای شامل وي چې دې سره افغانستان پرمن پاتې شي او د گاوند هیوادونه په دې کې برخه واخلي. نو دې حوالے سره د دواړو پارټیانو چې کم په حکمرانۍ کې دي او کم چې په مذاکراتو کې دي د دواړو حوالے سره د مختلف دنیا ملکونو دغه خدشات شته او امید عمده دی چې د دومره کرایسیس نه بعد د افغانستان خپل خلک به او کم چې خلک په دې وخت کې ډایلاګ کې دي هغې به همدغه د ټیبل ټاک د خبرو اترو د جرګې د قانون او د عوام د رای د احترام لاره خپله کړي او افغانستان له به یو داسې نظام ورکړی شي چې هغې کې د افغانستان د خلکو مستقبل هم محفوظ وي او د ګاونډ سره د هغې تصور چې کوم دی یا د هغې چې کوم شناخت دی هغه هم د یو ښه پایدار پرمن ریاست په طور مخې ته راشي.